چې نفرت وکړه بالکل یاره واقعي ښه اشعار دي هغې باندې به ووایم بس بیا به ختم کړم دا څه داسې دي چې دا نوي دي لږ او یو ځای بل ځای نه ما راغونډ کړي دي څه ټکي پکې پکې زما بدلون را بدلون مې راغونډ کړي دي عدل بدل نه وی خدایا علم مې نصیب کړي او زه چې بې علمه کور ته ځم جړا راځي نه سبحان الله حضرت جی خدایا علم می نصیب کړي او زه چې بې علمه کور ته ځم جړا راځي نه او خدایا د علم باران وکړي چې په لمدو جامو کې خپل وطن ته زما او خدایا علم می نصیب کړي او نصیب می نه کړي د امزولو پیغورونه او خدایا علم می نصیب کړي او بیا می نصیب کړي د جنت ښکلي باغونه او خدایا علم می نصیب کړي او بیا می شهید کړي چې مرغۍ د جنت شمه او علم د سرو زرو امبیل دی او څوک بختور به په غاړه ګرځوي نه او علم د سرو په طول خرڅیږي او څوک چې د سرو طاقت لري عالم بشي نه او مورې وړوکې د طالب کړم دا د ماښام سبق په اوښ کو یادوم او علم د ډېرې مودې شی دی او څوک چې ابای دادا کوي کور ته دي ځي نه او علم دریاب او شیطان سبحان الله علم دریاب او طالب شابه نرا علم دریاب طالب مې دی او شیطان جالگیر وته په غاړه زینا ورګه چې بلی بدل کما ال بشي علم دریاب طالب لالگیر دی او یا بزان غرق یا به وباسي لالونا یا به وباسي لالونا به وباسي او بیا مخ کې وای علم به هغه سړی وکړي چې یا ذهین وي یا مشفق استاد لرینا او علم صفت د ذل جلال دی او عجیب کمال دی په ځان تیر کړ تکلیفونه او علم کو پس ملنګ شه او په سور پالنګ کې چاته ناراضي علمونه او علم د خو خلق جامه ده زه مسافر و پسې کډې ګرځوم او علم عمل دواړه دوستان دي او څوک چې دوستان جدا کوي کافر بشینه او علم عمل دواړه مشکل دي او څوک چې مشکل جمع کوي کامل بشینه او علم معاش شر ضدین دي او څوک چې ضدین جمع کوي امي بشینه امی بشی امی بشی امیان وته امی وای کنه امی بشی او په عالمانو می سلام دی او دا می ارمان دی چې عالم د قران شمه پیشتی کنه په دی باندې مسلمان والو ز شاهین شپ اسمان د علم شرق نتر غرب پورې عام کړه فیضان د علم په پاک قران کې د الله دغه پیغام اوللا چې برابر نه دي امیان او عالمان د علم امیان او عالمان برابر نه دي او بیا وای استاد مورب پشانی خوې دی او خوې دی مبني کړه چې یاد چې سبقونه او شاګرد می غیر منصرف ته او سبق تنوین دی تنوین کله قبلوینا او زد مورب پشان مرفوعم زد مورب پشان مرفوعم د تدریس غم راته مضاف شه مجرور شوم اخر دعوانا الحمد لله سبحانك جزاك الله خير ان شاء الله اذان بکیږي مازیګر منځ کو